वैक्सीनेशन द कोविड 19 अगेंस्ट द सेहत पारा मुफीद दे न छि मुजिर दे मुंगा टोलो तखवास कु चेरा सो नजर नजर वैक्सीन उशी नो दा बेहतरी जक छे ज डॉक्टर जावेद खान टीचू अस्पताल दरगैना ز د صحافی برادرای چې څومره ټیم نن راغلی دی څومره ملګري کشران مشران بشمول زموږ قابل احترام ایم پی ای صاحب او قابل احترام ای سی صاحب محب الله صاحب یوسفزئی او زموږ مشر ایم ایس ارشد حسین صاحب د ټولو زیات مشکور یم چې نن د ای سی ڈبل ای سی صاحب چې دی وحید الله صاحب د غوم زیات مشکور یم چې نن رااله او د دوه لپاره چې کوم دا پروګرام موږ ارینج کړی و دای چار چاند کو دلې خوبصورتی او دلې خپل رنگ ورکو نندورالا سمر چزونګه صحافی برادرای دا تحصیل درګه سره چکم ریلیټډ دا دو ویکسینیشن وکو او عوامو له ډایریکټلی یا انډایریکټلی او پیغام دا ورکو چې ویکسینیشن د کووډ 19 اگینست دا صحت لپاره مفید دی نه چې مضر دی دا یو ډایریکټ میسج زموږ د تحصیل درګه خلکو ته بل خصوص او بل عموم دا ټول پاکستان د خلکو لپاره دا یو میسج د دې میسج بنیادی مقصد چې تاسو په کووډ 19 ویکسینیشن کې بڑا چڑا کی سوال ہے زما د الله نو امید دی چې د تحصیل درګه څومره خلک ته څومره ځوانان دي څومره خویندې میندې دي هغه به د کووډ 19 ویکسینیشن کې بھرپور تعاون هم کوي او حساب هم پکې اږي ټول نو مخکې ساز د میډیا د پریس مرګرو ای سی او ایم ایس او ډاکټران صاحبان ټولو شکریا ادا کوم چې نن د کووډ 19 چې کوم ویکسین هغه شوی او هغه کې باقاعده نن زموږ صحافي برادری چې کوم ده اغوم ایسواغ سلنو مونږه غوم شکریا ادا کوو دا یو حقیقت یو میسج ورکول دي چیرې د اخبار په ذریعہ یا د میډیا په ذریعہ باندې زمونږ دارونه اکثر راضي نن اغوم د دې یو قسم لا آغاز کو چیرې مونږم ویکسین لګو ځکه تاسو پته ده چې کووډ 19 چې کم زم سونه تیزه سره روانو الحمدلله مونږ په هغه بدوي چې زم پاکستان ګورنمنت پدې کې ډېر زیات کار وکړو الحمد لله هغه کافي حد پورې کنټرول شوی دی خو د هغې سره سره زه بده وایم چې زمونږ تاسو زیاتره د میډیا سره تعلق لرو چې خلک یې ټول له دې نه خبرو مې چې کوم څلورم یو لهر چې هغه د انډیا چې کوم تاسو تیر ځل ورځو کې سونه وایرس سونه تیزۍ سره پلاو شوی نو د هغې داسې یو کیس دوه څنګه بلکې کې پي کې هم راغلي یو ځای کې بل هم راغلي نو مونږ ټولو تخواست کوو چې یاره سو نظر نظر ویکسین وشي نو دا به بهتري ځکه چې زموږ بدوي چې زموږ د ملکن چې کومه د ویکسین کم ټارګټ ورکړی دی لکه 100% ټارګټ ورکړی الحمدلله موږ په هغه کې ما چې نن کم ریزلټ وکړو نو زموږ خاص کر درګې بزو د وایم زموږ 19% زموږ راغلی دا زموږ د قوم او د علاقې او خاص کر ډاکټرانو په مهنت سره دا کیږي نو زه دا خواست کوم ټولو ته بلکې ضلع ملکنډ ته یوازې سندرګی نه ضلع ملکنډ ټولو ته چې را تاسو مهرباني وکړئ زر نظر خپل ویکسین وکړئ او د دې کوم افت چې راغلی دی چې د دې نه مونږ د دې مخنیوي وشي او د دې نه مونږ خلاص شو انشاءالله په هغې کې زه ټولو ته خپل خاص کر سیاسي چې څونه د پاټو مشران دي یا نور سماجي دي یا د دې علاقې سپیدروبي دي هغو ټولو ته خواست کوم چې په دې کې بھرپورې سوالي او دا د دوی سره تعاون کی چې زر نظر مونږ د دې افت نه خلاص ز د ایم پی ای صاحب د صحافی برادرۍ او د ای سی صاحب د ډبل ای سی صاحب د ټولو ډیر مشکور یم چې دوی نن رااله او دلته چې کوم دی نو دا ویکسینیشن زموږ سره په دې کې عملي شریکت وکړو چې کوم ویکسینیشن مونږ د صحافیانو لپاره شیډول کړی وو چې مونږ وی چې دلته به صحافیان نن راځي او هغوی ته به مونږ کوو د کووډ چې کوم دی نو هغه کوم وګورو د هغې یو هیسټري ده هغه زمونږ ستاسو د ټولو مخې ته ده مونږ جنازې چوتې کړې مړیم چې کوم دی نو سنبال کړه سو وخت کې چې کوم دی نو داسې حالات جوړ شو په دې علاقه باندې چې روزانه به کو نو په دویم ورځ باندې به چې کوم دی نو په هر کلي کې مونږ جنازه چوته کړه زما خپل خاندان چې په هغې کې چې کوم دی نو زما ماما د کووډ نه لاړو هغه وفات شو د کووډ نه هغه په خپله باندې هم ډاکټر غني صاحب د هغې نه علاوه چې کوم دی نو زما خواښې د هغې نه د کووډ نه وفات شو زما تره چې کوم دی نو درې میاشتې په هسپتال کې پروت و نو په مونږ باندې دا حالات تیر شو نو مونږ د هغې نه چې کوم دی نو کم از کم زه دې خلکو ته دا خواست کوم چې د خدای دپاره د خلکو په خبرو باندې یقین مه کوئ دا یو ایمرجنسي ده او په دې ایمرجنسي کې چې څنګه ریسپانس پکار دی نو د هغې نه چې کوم دی نو لکه زه وایم چې څوک نن ویکسینیټ کېدای شي نو سبا ته دې ځان نه پرېږدي
دا یو کمپلسری خبره ده او دا زمنګ د علاقې په پیدا ده او د زمنګ د پاکستان په پیدا ده او کو نو بیا به چې کم دی نو بیا هغه حالات ته تاسو یو پنځه شپږ میاشتې مخکې سوچ وکړئ چې هغه څنګه حالات وو څنګه چې کم دی یاره وه څنګه چې کم دی نو جنازې چوتې دي په ټوله دنیا کې چې کم دی نو ټوله دنیا یې وړه کوله نو د خدای دپاره په دې باندې یقین مه کوئ او زر تر زره چې کم دی کوشش وکړئ کو خپل کور والا هم ویکسینیټ کړئ په خپل هم ځان ویکسینیټ کړئ او کوشش وکړئ چې نورو خلکو لمدا میسج ورکړي چې هر سړی ځان ویکسینیټ کړي د ایم ایس ایف د سونو ډاکټران ملګری دي چې کوم زمونږ ویکسینیټر ملګری دي د هغې مشکور یم چې هغې د صحابي برادری لپاره یو کمپین ارینج کړو او بیا پیر صاحب ته مونږ چې کوم اډمنسټریشن آفیسر دي هغې ته هم دعوت ورکړو چې تاسو دې باقاعده اختتام وکړي نو تاسو مشکور یو د میډیا د ملګرو چې هغې په دې کې مین سټیک هولډرز وو چې هغې ته دې ضرورت وو او په دې کې د هغې په تھرو باندې مونږ یو میسیج هم دا ورکول غواړو او ته چې تاسو میډیا ملګري زیات نه زیات کوشش وکړئ چونکې تاسو پرنټ میډیم درسه ده الیکټرانیک میډیم درسه ده زمونږ د آواز د چې کوم زمونږ ډاکټران ملګري دي زمونږ سیاسي مشران دي د هغې د آواز تاسو عوامو ته ورسوي او تاسو چې میکسیمم خلک چې دي چې هغه ویکسینیټ شي چې زمونږ د تحصیل کووډ فری جوړ شي انشاءالله د اوسه پورې زمونږ ډېر ښه اچیومنټ دی مونږ خپل ټارګټ چې دی تقریبا 120 ته مونږ پرسنټیج رسولی دی بیا به هم مونږ دا رسو انشاءالله خو ستاسو په تعاون باندې به کیږي نو عوامو ته هم دغه یو ریکویسټ دی چې تاسو میکسیمم راشئ په زیات تعداد کې راشئ خپل ځان ویکسینیټ